السلام علیکم دوستان په تیر شي ویډیو کې همغه دی باکس کمانډ چې کوم دی دا ځای نه جوین کړو لیکن نو بد قسمتۍ دا سا پروجیکټ کوم دی هغه ما سیو نه کو نو ځکه دا واپس راغلو نو دوستانو زه به تاسو ته هغه ویډیو خو الریډی شوې ده خو زه به نن تاسو زه به تاسو ته په دې کې اوس د دې کولای دغه کوم چې دې ځای له ولې جوزل خانې د بهر دروازه چې کوم وینو دا خو داسې ګول وي دا څلور غوټې نه وي نو زه چې شروع کړو ټاپ ویو ته به واړو هغې نه بس په لاین راکاږو پیل به انټر کړو 3 فوټ به زه داسې والم 3 فوټ به بیا داسې والم 3 فوټ به بیا داسې والم ولې چې دغه دروازه چې ده دا به 3 فوټ اغستې وه او دلته به راشم او په دې ځای کې به اگر نہ پس پس سرکل والا میں دوستان ہو دی سینٹر تا برا شم آو جسٹ ون کلک سر پس سرکل پر ایم ٹی آر ڈبل انٹر دا جے بیٹر ایم کم دا جے بیٹر ایم کم اگر نہ پس پس آر ای جی انٹر آر ای جی انٹر سیلیکٹ آبجیکٹ انٹر ای ایکس ٹی انٹر سیلیکٹ آبجیکٹ انٹر او 4.5 کم دے دغه پهنواله نو 4.5 بدله مرکو ډبل انټر وکړو هغه نه بعد به 3 ډی ویو ته واړو دوستانو د ټول لول کو زده موف کوم چې هغه تر دې دی شي نه بس په دوستانو بل بیف ته به یې واړو او دوستانو بس په 90 باندې ودرول غواړي نو را به شو موډیفایډ ته او 3D اپریشن ته 3D روټیټ ته په دې باندې به کلیک کړو او انټر وکړو او دې ځای نه بل لاین راکاږو او دې ځای ته او 90 بول اور کو 90 او انټر به کو دا بول رہی هغه نه پس په دوستانو اوس د دې نه به کافی والو سی وو به انټر وکړو او جسٹ ون سلیکٹ ابجیکٹ او انٹر دا اخر نه پس دوستانو دا دې برا ګټ نو نشو او ارا به وو او ته دې په دې برا ګټ باندې وي کېدو په جسٹ ون کلک سره بدا ټول چې دین دا با هم دا شانتي کېدو هغې نه پس چې د دوستانو د مسل خانو د دننه دیو دروازه چې کوم دا نو دا څلور غوټې وي نو موږ به وایو باکس کمانډ بی او ایکس انټر او د دې غوټ نه به دې غوټ ته کلیک کړو او ماینس نو 3 فوټ دا دروازه ده 6 فوټ ته لمبای شي زه ماینس 6 فوټ انټر دغه شانتې به ده بله هم چې کوم ده دا وګورو ماینس چی فوټ انټر او دغه شانتي به دا نورې هم کو ویډیو ډېرې زیاتې